او دا پکې د مولانا فضل الرحمن ډله ده، او دا پکې چې دینو د بل ډله ده، او دا د بل ډله ده، او یو د بل سخت دشمن خان د یو بل جندر غورځي، یو بل سره پتا غم خادی پری دی، یو بل سره پکې دشمنی نه کوي. دا چې عذاب نه نو عذاب بنور سي هغه لاسه کې چې مولایان یو جماعت مولا وای کنه چې بس زما دا مسله صحیح ده وروره، او دا نور ټول لاسې غول خوري لګیا دي. هغه بل وی دا نور څه د غوی زامن دي، سړی خو ځی ما پوه شوې کنه، ټول یو بل پسې لګیا او د یو بل مخالف عوامو نه چل خطا دی چې اوس کم خو ولاړ شو پوه شوې. او یلبسکم شیعان، یا به وګرځئ تاسو ډلې مخالفې. یو دی فروعی مسائل، یو دی اصولی مسائل. فروعی مسائل ته اختلاف ویل نه دی پکار، تا خو کاناګان دی ته اختلاف وای چې یو ته دوه ښکاري. کراچی کې یو مرګري خبره کوله، وای استاد چې د شپې یو ځل را روان وم موټر سایکل باندې، وای زما د نظر کې پر انو وای سپې مخې ته، نو چې سپې مخې ته شو نو وای ما ته هغه سپې دوه ښکاره کېده که نه، ما چې دا دوه دي اوس دا یو سپې دی دا یو سوری دی. نو وای داسې کار وشو چې هغه ما ویله چې دا دی دغه باندې به ورشمه که نه په دې طرفه، وای ګوره هغه اوریجنل سپې چې کوم دی نو هغه سوری مې بچ کړو په اوریجنل سپې باندې ورغلم. نو چې په سپي ورغلم درد مې وخوړه پوه شوې. نو یو چې راته دوه ښکاري بیا به درسه دا کار کېږي، یو به سوری یو به سپی، نو تا ته به دواړه سپي ښکاري. نو دا یو نیم کاڼای دی وایي چې بس دا وګوره اختلاف، دا اختلافات د صحابه او د زمانې نه دي، دا مضر نه دي، دا نقصان دا دی چې دا یو نیم سړی مبالغه شروع کړي. څوک چې فاتحه ونه وایي نو بس بیخي منځو نه شو، د مفتي صاحب زوی چې منځ یې ونه شو نو هغه دومره صحابه چې نه ده ویلي د هغې څه چلو شو. کوفه کې 1500 صحابه دا نه ده ویلي د هغې منځو نه شو پوه شوې. جی چې څوک امین بالجهر نه وایي نو دا د سنت خلاف دی، نو کوم صحابه چې په پټه وایي نو هغې د سنتو خلاف کړی. دا د اولا او د غیر اولا خبرې دي، بس صرف چاته یو طریقه ښایسته ښکاري چاته بله. دې کې دا فتوی ورکول غلطي دي، خو پوهېږي نه غریبانان که نه. مشر به یو خبره وکړي نو دی به خپل مشر هغه په ډاګه پرېږدي، به خپله ځان نه مشر جوړ کړي. شیخ عبدالسلام صاحب رحمت الله علیه هغه په خپل تفسیر احسن الکلام کې لیکلي دي چې زما وصیت د وصیت په شکل کې لیکلي دي چې فاتحه امام پسې به وایي که نه، نو په دې کې وایي دواړو طرفونو ته دلایل شته، د ویلو هم شته د نه ویلو هم شته. دا ګوره هغه داسې خبره کړې ده، لهذا په یو بل پسې منځونه پرېښودل، یو بل باندې دا فتوی کول چې ستا منځو نه شو دا غلطي دي، دا مه کوئ. دا هغه وایي او دا چړي مړي دی بالکل وایي چې نه ستا منځو نه شو چې تا فاتحه ونه ویله، نو چې هغه مشر خو دې وایي چې وشو او ته وایې ونه شو. ته وایي چې چا رفع الیدین او نه کړل هغه بالکل د سنتو خلاف وکړه، د ده مونځ خلاف سنت دی. او هغه په خپل تفسیر کې لیکلي دي چې رفع الیدین ام صحیح دي خو اختلافي، اما ترک د رفع الیدین او رفع الیدین اصح صحیح دي، ځکه چې د هغه خو نظریه دغه وه نو خپل هغې ته اصح وي. نو دواړه صحیح دي خو یو کې اختلاف شته او یو کې نشته، هغه داسې وایي. نو ته د هغه نه مخکې لاړې ا دې په ډاګه پرېښوده پوه شوې. هغه د تقلید فرق کوي، تقلید محمود او تقلید مضمون. بعضې تقلید ښه شی دی، جایز دی، ثواب دی، او بعضې ګناه ده. او ته راولګېدې نو ټول په یو ډانګو وال چې بس د تقلید نوم چېرته راځي نو بس هغه به شرک او ناروا وي. دا تا د خپل مشر په طریقه پوهې نه د هغه دلایل تا نه دي کتلي، تفسیرونه تا نه دي کتلي پوه شوې. او یلبسکم شیعا، نو دا فروعی مسائلو کې اختلاف دا مضر نه دی، دا د یو بل د اسلام نه د خروج مسائل نه دي. دینه مراد هغه ډلې دي چې یو بل باندې د کفر فتوی لګوي.
یاو مگر زی تاسو ڈلی مختلفی او بسکی باز استاسو تا جنگ دا بازو او گو رسرنگی واضح بیانو منگا یا تو ندید پار چدی پوشی پا بطلان دا شرک و دا گناونو باندی وکت زببیه قومو کوا هو الحق نسبت دروغ کڑی دی قرآن تستا قومو حال دار چدا حق دی قل لستو علیکم بوکیل و اینی مز پتاسو باندی زموار لکل نبئ مستقرون و سوف تعلمون د پاره د هر یو خبر لکل نبأ د پاره د هر یو خبر مستقر یو حقیقت ده ٹھیک ده مستقر یو زید او درې دوره او سوف تعلمون او زر دې چې تاسو به پوه شئ یا لکل نبأ د پاره د هر یو عمل مستقر جزا ده او سوف تعلمون او زر دې چې تاسو به پوه شئ قرطبی لیکلی دی د علامه سالبی رحمت الله علینا چې هغه وایي چې ما په بعضې تفسیرونو کې دا وظیفه لیدلې ده چې د چا غاښ خوږیږي که نه نو دا آیت دې په کاغذ ولیکي لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون او بیا دې هغه غاښ باندې دا کاغذ کیږي د مخامخ غاښ باندې د ولا زور ورکوي یو څو منټه دې داسې وکړي نو د غاښ در به ختم شي پوه شوې دا د غاښ د پاره وظیفه لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون و اذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا اس حکم بالتباعد عن مجالس الشرک والفسق والبدعت کله چې ته وینې هغه کسان چې دننه کیږي زموږ په آیاتونو کې په استهزاء او په ټوکو سره فاعرض عنهم پس مخواړه و د دینا حتی یحوزو فی حدیث غیره تر دې چې نه نوزی هغې په خبره بله کې اما ینسینک الشیطان کیر کی تانه شیطان فلا تقعد بعد الذکرا مع القوم الظالمین پس مکې نه پس د یاداشنا د قوم ظالمانو سره ګوره طالب جانه دی آیت کې الله سوی الله وای چې کم خلق زمنګ په آیاتونو پسې ټوکی گئی زمنګ آیاتونو کې په غلطه طریقه دنه نکیږي انکار ته کوي ځان نه پکې خبرې وردن نه کوي د دس خلقو مجلس لبا نزيد دینه به اعراض کې من سو وایو خو مړه یارا من خود مثال ته ما ټړ دی منګه سکی لګو ته ما ټرا ارسکه ملګيګا سپاز ہے کہ لگے گا پا گندہ زینوں کے مل لگے گا وہ اشوی کنا دا چی سوک دا اللہ دا آیاتونو بے عزتی کئی دا اللہ دا آیاتونو خلاف کئی آغی سر ناس تکول حرام دی دی زیبان قرطبی دی کلی دی فی الآیت منع عن مجالست الکفار و اہل البدع پا دی آیت کی منع دا چی کافرانو سر بناس تا پاستا نکے او دی آیت کی منع دا چی دا بدتیانو سر بناس تا پاستا نکے و اہل البدع ٹک شو او بیا لیکی قزیل ابن عیاز رحمت اللہ علیہ وی من احب صاحب بدعت احبط اللہ عمله و اخرج نور الاسلام من قلبه اللہ اکبر دا چل خدا نہ دیکھا دی چی منزانہ تماتر جو کنو اللہ علیہ اسلام اگر نورانیت ختم کر من احب صاحب بدعت سوک چی بدعتی سر بین ساتی احبت اللہ عمله اللہ بدد عمل چی دینو برباد کی و اخرج نور الاسلام من قلبه او بباسی اللہ دا اسلام غرنا دا غد زرنا بدعتی سر چی اسر بین ساتی اللہ بے عمل بربادی دا اسلام نورانیت با اللہ دا غد زرنا و باسی و من زوجا کریمته مبتدعن فقد قطع رحمها چاچی خپل لور بدعتی له په نکاح ورکړه هغه د خپل لور رشته ختمه کړله جهنم ته لړه کړه پوه شوې کنه بیا لیکي ومن جلسا مع صاحب بدعت لم یعط الحکمت څوک چې بدعتی سره ناسته کوي دله به الله د دین پوهه نه ورکوي د قرآن پوهه نه ورکوي ځکه چې هغه پخپله نه پیږي نو تا به څه پوهېږي بدعتی سره چې کینې نو په قرآن باندې پیږي او بیا وای و اذا علم الله سوره قیمتي خبره ده و اذا علم الله من رجل انه مبغض لصاحب بدعه
رجوت ان يغفر الله له کله چوی د قیامت رشی انسان خودی کمزور ہے کنا د انسان نور نیکی نئی خدای یو کارے کڑے چې د الله د رضا د پارا د هغه سړی سره بغض کړي چې کم سړی په دین کې بدعات کول نور نه کې نه خدای یو نه کې چې د الله د پاره د بدعتین نه پرت کړي دی وې زما د رب نه امید دی چې الله بدعت په دې باندې بخنه کوي واسو دې ټماټر ځان نه جوړ الګه د الله د پاره به بغض کې نفرت کې سوک چې د الله دین کې د ځان نه طریقې وردن نه کوي دا غې نه بدعت نفرت وکړه حضرت عائشہ فرمائی من وقر صاحب بدعت فقد اعان على هدم الاسلام چاچی د بدعتی عزت وکا هغه د غسره د اسلام پورا نولو کې امداد وکا چې تیرا ولې جمعات کې امام کې کنا چې ولا راوړې ډوړې ولا راوړې او خواته خواته سره کې نو د تر د بدعات د الله را چا کولا او دا میدان چا واره قیامت کی بدت پدی بانی گنانگاری دی وجی نا پو قہاو دا مسئلہ نکلی دا چی بیدتی یو جماعت کی امامی منظر پسی کی گی کا نکی گی نو مسئلہ دا دا که دسی جماعت پیدا کی گی چی دا متبعین سنت وی نو بیدتی پسی بجمع نکے بازی خلق کوئی چیزی دا محلی جماعت پر دیو بل لزی دا گناہ دا درین جماعت تلار سخو چی متبعی سنت پسی منزوکی دا گناہ ندا زکر چی جماعت دا طول یو شان دا اللہ کورو ندی اقتداء چا پسی چی کی گی اگر پسی بازی چا پسی نکی گی اگر پسی موت ہے نو متبعی سنت پسی جمع کوا خو کدسی یو متبعی سنت نمیلاوی گی او تا نه همیشه تن جمع پات کیږي او دا س جمعه راځي جمعه نه پات کیږي نو کدا عقیده تن بدعتی نو عمل بدعتی نو بیا ور پس منس کوا بیا منس کیږي خو معل کراحت جمع م پرېدا نو کته مشری نو ته ګناګاری او کته مشر نه د جمعه کم عمله دا کمیټی دا مشران دی د دې ټول خلکو ګنا بدارې پکاره تا دا دین اخلاسی واشوی چی دی ولی دیسی سڑی پا جماعت کی امام کڑے دے چی اگر دے مبتدعا نو دا طول خلکو دا منزون زیموار باغی او تا مجبور ہے تا سر دون طاقت نشتا چی تا غی امام لرے گی او دل تبل جماعت نشتا چی تا والا جمع اللہ شی نو چی عملی بی تا دی گوار شرط یاد ساتا عملی بی دتی عقیدتن بی دتی نئی زکر دا عقیدتن بی دتی نزان لفکار دی اگر پس مکہ ولکہ بریلیان مشرکان ای پسی بز نکی گی نجومہ کی گی و نغیر جومہ کی گی او چی عملا بیدتی لکہ در حیل اسقاط قائلی در شمی قائلی در سول اختی قائلی در سورتون در جمعی رشپی در دروشتہ میں دا عملی بیدتی دے کدسی بیدتی نا متبع سنت ملاوی گی موز مکوا کم نمیلاوی گی مجبوری دا نبیاو کا کنا خلکی با نفرت ساتے دے او که چرته وست کیږي لری که ستا وست نه کیږي نو ته ګناګار نه ګناګار هغه څوک دی چې جا راوستی دی پوه شوې الله الله واما ینسینک که چرته هیر کی ستانه شیطان یو مجلس کې چرته کیناستی فلا تقعد پس مې سارېږه بیا بعد ذکر پس د یاداشنا مانه یاد شما مانه دا ونه کړه چې مکه نه ناس خو یې کنه ایره ودنه خبره ته ناستی نو مانا می سارے گا بیا پس دیا داشنا دا قوم ظالمانو سرا وما علی اللذین یتقون من حسابهم من شئین نشتا پاگی کسانو چی زان بچ کئی دا شرک و دا کپرنا دا حساب دا مشرکانو نسشے ولیکن ذکرا ہاں یو سڑے دا دی مجلس لار دا دی پا بدعاتو کی شرکیاتو کی نشری کی گی بیان دا پارزی یا گنانگار ندر ولیکن ذکرہ لیکن پاغبان پکار دے نصیحت کول دے دے پارے چھ دے زان بچ کی دے گنانا پری دا واغا کسان چیغی نیولے دے خپل دین لر لعبن والا ہوا لوبی او عباس او دوکا کے چولی دے اغیل را جن دے دنیا پن ورکا پا دے قرآن بانے چھ حلاک نشی یو نفس پا سبب داغی چھ کم کا سبے کڑے اللہ تخبس نفسن ان تبسل نفسن اللہ تبسل چھ حلاک نشی یو نفس
پاغی چکم کسبی کڑی رے نبی دا دید پارا ما سواد اللہ نا سوک دوستا انو سوک شپارس کون کے کدے جرمانا ورکی پورا جرمانا نبشی قبلا ولی ردنا داغا کسان دی چی حلا کڑی شوی دی پس سبب داغی چی دی کم کسبو نکڑیو دیر پارس کل بی دگر مو بونا وعذاب بی درناک پس سبب داغی چی او دی چی کو پرے گو قل انا دعو من دون اللہ ما لا ینفعنا ولا یزرنا اس سمرہ دا دلائل اورد شرف دعا وای آئے راو بلو منگا ما سوا دا اللہ تعالی نا انا دعو کی حمزد استبحام دا انکاری کلیم نرا مدد کو خان نیرا مدد کو وای آئے را مدد کو منگا ما سوا دا اللہ نا آغی چالا را چی پیدا نرا رسی منگا تک منگی را مدد کو ولا یزرنا او نرا تز نظر لری کو ایشی زمانگنا کمانگی را مدد کو کنا کرا مدد کوی د پیدې د پاره پیدا را تن شیر سواله کرا مدد کوی یا معنا یاد کد د پیدا zarar د پاره zarar نه نشی د پکواله یو معنا بل معنا انا دعو من دون الله ای را مدد کو منګه ما سوا د الله نام الما اغه چاله لا ينفعنا چې مونږ ته پیدا نشی را رسولې که مونږ را مدد کو ولا یزرنا او نظر رسولې شي مونږ ته که مونږ نه را مدد کو ٹھیک شو و نرد علی اعقابنا دعت ته په انا دو د سې معنا بکې آیا وا پشو مونږ یاد شو آیا وا پشو مونږ په پوند زمونږ باندې پس دا غینا چې هدایت کړي دې مونږ ته الله پشان دا غی سړی باندې استهود الشیاطین چې ګډوډ کړي دې بے عقلا کړي دې اغلر شیطانانو پس مکه کې حیرانا زوالن عن الطریق تسهیل دے بالکل گمراہ دے د سملار نه حیران او پریشان دے توجہ کو طالبا کلذ استهوته الشیاطین پشان دا غی سڑی باندے چې گډوډ کړي دے اغل را شیطانانو گډوډ کړي دے مانا غور زولې دے اغل را د توحید نه شرک طرف تا څنګه غور زولې دے د توحید نه شرک طرف تا او تحوی به ریحو فی مکان سحیق سورة حج آیت نمبر 31 کی یا استهوتو شیطان شیاطین چی ذلیل کڑے دے اغل را شیطانانو استزلتو شیاطین ٹک دکنا ذلیل کڑے دے اغل را شیطانانو دوما نگانے شوی دریما کلذ استهوتو شیاطین پشاند دا اغی کسانو چی خواہشاتو پسی روان کردی دی اغی لر شیطانانو خواہشاتو پسی روان کردی دی استحوت دا ہوا یحوین ماخوز دی خواہشاتو پسی روان کردی قرطبی مانا کئی استغوتو وزینت لہو ہواہو ودعتو الیہ دیکھ شوان شیطان پا خواہش پسی روان کردی دی راغب کے مفردات راغب چه دینو مپردات کی معنی کئی حملتو علی اتباع الہوا شیطان باعث کرده دے پا اتباع دخوایش بانده دری معنی گانش بی خان لہو اصحابون دد پار مرگری یدعونه چرا بلی دلر ایل الہدا ہدایت تا و ایتنا راش منگتا و یقنن ہدایت دا اللہ دا چه دینو سی ہدایت دے سنگ سی دے الموسلتو ایل الحق دا حق تر سون گرے و امرنا لنسلم لرب العالمین امنگ تا حکم شوی دے چی غاڑا کی دو دا پارا دا رب دا مخلوقات دا چی قائم کی مزلرا وی ریگی دا دی اللہ نا او دا اللہ تعالی آغازات دے چی دی اللہ تا بتاسو تحشرون جمع کولے شی و هو اللذی خلق السماوات والارض و لسم دلیل دا اللہ تعالی دے آغازات چی پیدا کری دی اسمانونا اوزمکا بالحق دا پارا دا اظہار حق و یوم یقول کن فیکون فکمارت شعبو وی اللہ موجود شا پس موجود بشی قولوه الحق وینا دا اللہ تلا حق دا قولوه الحق علماء دا اضافت دا استغراق دے ہر قول دا اللہ حق دے ہر قول دا اللہ حق دے دے اللہ دا پار بادشاہی دا فکمارت بانے چی پوکے وی والے شش پیلے کی پوا دے اللہ پا پٹو پا خکارو باندے دا اللہ حکمت والا او خبردار ذات دے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا اس سلورم باب دے آیت 92 پورے پدے کی دو دلائل ذکر کئی
اول دلیل دلیل نقلی تفصیلی د ابراهیم علیہ السلام نا دویم دلیل نقلی اجمالی تقریبا دولس پیغمبرانو نا ٹھیک شو دا دلائل پس دی پرد د شرک او پر ترغیب کی توحید باندې ٹھیک شو و اذ قال ابراهیم یاد کا وقت کله چې او ابراهیم علیہ الصلات والسلام لابیه آزرا خپل پلار آزرتا اتتخذ اصناما آلها آیت نسی بتانو لرپ خدای توب سرا دلت توجه کوا خان و اذ قال ابراهیم لابیه آزرا د ابراهیم علیہ السلام د پلار نم سو د تاریخ کتابونو لیکلی دی چې د ابراهیم علیہ السلام د پلار نوم تارخ ابراهیم ابن تارخ ابن ناخور ابن فالغ ابن عابر ابن شالخ ابن ارفخشر ابن سام ابن نور قرطبی د ابراهیم علیہ السلام د پلار نوم تارخ ټیک ده او دا آزر چه ده سیوتی سیب خو مکمل وی چه دا دا ابراهیم علیہ السلام پلار نده وی دا اتر ده عم و ابراهیم دا دا ابراهیم علیہ السلام تر ده ولی امام سیوتی وی زکا چه دا نبی علیہ السلام پا اجدادو کی چرت مشرک تر آدم علیہ السلام نده را غلی او دلیل اغا پیشکی چه و تقلبو کا فی الساجدی دا سور شعراء دو سو ان اللہ سمایات کی اوڑے دل راوڑے دل ستا پس سجدہ کون کو کی صحیح شوان نوی دا نبی علیہ السلام دا زمانی نوالی راغی آدم علیہ السلام پوری دا دا پپلارانو نکونو کی چرتا مشرک ندے راغ لے دا دا امام سیوتی قول لے مونگو سرکار ندے صحیح شوان آل تا زمانگا مشایخ مانا کئی اوڑے دل راوڑے دل ستا پا جماعت دا موحدینو کی سیدہ مختار دا غی دا مانا دا چستا سر مر موحدین مرگری دی نو داوئی چی دی ابراہیم علیہ السلام پلار آزر نو زکر چی دی پلار موحدو او دا خو مشرک دی آزر لیکن علماء ذکر کری دی چی ظاہری خبر دا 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 قرآن نا معلومه دا ولی تعبیر گیا را تاریخ ستا ہوئی تاریخ بانی خو مدارک بازی جائے که دسی ڈزی کری دی کنه چی کذبت نصابون نصابونو والاو طول درو ہوئی دی واشوی اصل کی چی صحیح خبر ظاہر دا قرآن دا معلومی گی چی دا آزر چی دین دا دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم دین واشوی او او گورا قرآن ویلی ابی ہی آزارا ابی تکی را گلے پلار تے اویل چھ پلار سوکو آزارو ٹک شوان او چکم تاریخون کی را گلی دی چھ دے ابراہیم علیہ السلام دے پلار نم تارخ دے نو علماء وی دا تارخ دویم نمو کلا کلا دے یو سڑی دو نمو نئی کنا نو یو نمی آزارو بل نمی تارخ واشوی دا کل کل کی دیش آگا پخوا یو سڑی ویدیو گنا ویرا چھ دا پاکستان و دا انڈیا خود نلگی گنا زدی خو یو برس دشمنی دا خو چھ دا بارت پکی ولی چخچی وی واشوی دی پکی سکار دی نو بارت و انڈیا یو شیر ہے گنا خو نمونی دو دی صحیح شوان دا غشان تا باز علماء وی چھ دا آزر چھ دے دا دا پلار نمی دے یو قول دویم دا دے چھ دا آزر دا دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار یو بوتو دا آغنو نو از قال لی ابیہی آزر یعنی عابد الازر چھ دا آزر بوت عبادت کون کیو یا علماء وی چھ دا آزر وطوی آزر پا معنی دا معوج یا معوج کو نو آزر زکو چی دا دین نکو یا دا لقب خود دیو تا ضرورت نشتا بس آزر نمیو او که تاریخ تاریخو نکی دے نو دا دوی ابنم شو بس خبر اخلاصا او دا مور نمی ابن کسیر لیکی چی شانیو شانی
دا اس ام ابراہیم علیہ السلام اذ قال ابراہیم کله چې ابراہیم علیہ السلام خپل پلار ازرتا اتتخذ اصناما الها اینی ست اصناما الها بوتان لرب خدای تو بسرام طالب جان اسنام جمع د سنم دا ویلې کیږي هغه شکل ته چې هغه د نیک بنده په شکل جوړ شوی وو شوی کنه اتتخذ اصناما الها او دا ازر چې وې دا د بادشاہ د خواصونو مورخین لیکي د بوتان تراش کول خب د دې تکړه او ماهر جوړول به خرڅول به اومه او ځان له به خسته باندې کې خدای له په خپل عبادت اتتخذ اصناما الها ایت نسی بوتان لره په خدای تو باندې انی اراک و قومک فی ظلال مبین یقینا زوینه متالره او ستا قوم لره په گمراهی ښکارا کی جی تا مشرانو ته گمراهان وای کدا به دی بی نو بیا غټ پیدا به ابراهیم علی السلام دی پلار ته وای ته گمراهی ستا دا قوم گمراه دی کنا کدا به دی بی نو دا بولې پیدا و بیا حق خبره کې به دی بی نه وَكَذَلِكَ نُورِ ابراهيم ملكوت السماوات والارض دارنګ خود نوري ابراهيم نوري د مضارع صيغه په معنی د ماضي کا دارنګ خود دلی و منګه ابراهيم عليه السلام ته دلائل د اسمانونو د زمکه واښوي بادشاہي د اسمانونو د زمکه ډیر پاره چې شیدې د یقین کون کونا فلما جن عليه الليل را کوكبا قال هذا ربي بس هر کله چې تیار شو په هغه باندې شپه ویلې د ستوري لاره وی ویل چې دا زما رب دی فلما افلن کله چې ستوري پریوت قال او ابراهيم عليه السلام لا احب الافلين من انكم ازد پریوتن کو سرا بعض خلک دلته دا وی وی ابراهيم عليه السلام هغه د سيوزه کې وخت تیر کړو چې دا اشیاء هغه نه ولیدلې نوې چې دا ستوري ولید نو چې هغه خدای بدای نو نوې دا غي عبادت شروع نوې چې ما خام پرې وته نوې چې سار پرې وته و یره دا خدای نه دی ګوره دا خدای باندې کو پنار نو چې بیا اس په مې ولید بل شپې له چې راخکار شو وې چې دا به زما غ خدای نو دا غي عبادت شروع نو چې هغه بیا سار پرې وته وې زه د دې سره مين نه کوم زګا دام پرې وځي نوې چې نورې ولید نوې چې دا خو به بالکل خدای نو چې نورې وای پریوتنو بیا وچ دام خو دې نه دی اسه تو وای دې چې ته پخ چې ته خانه کې پروتو چې نه ستوره چرته لیدلې نه چې ته نور لیدلې نه چې ته سپو مې لیدلې او چې څنګه یو لیدنه د عبادت شروع کو خو دې سره شریکان کړ تفاسیر او کتاب شنه غندونه ملاوي وای شو دا خبره غلطه ده اصل کې خبره ده چې ابراهیم علی السلام دا په دې قوم رد کوي او د دې یاتونو نو معلومیږي چې رد کوي نو دلته کې د سیس معناو کا خوص فلما جن علیه الليل را کوكبا عثماني ته ګورا هر کله چې تیار شو پاغه باندې شپه را کوكبا ولي د ابراهيم عليه السلام ستوري لرا قال هاذا ربي اوس ګورا دا د قوم عقیده یادې هاذا ربي اذ یقولون کل واحد منهم هاذا ربی زما په دې قوم کې هر یو وای چې دا زما رب دی نورګه جواب ورسته ورکوما فلما افلا قال لا احب الافلين یا شو کله چې پری وطن واغه زمينه نه کوم پری وطن کو سرا دا یا علما وای دې ته جواب وای من قبیل استرخاء العينين څه مطلب یو دوه درې منټوله لږ وخت دپاره د خپل دشمن د خپل مقابل خبره منل خو د دې دپاره نه منل چې ستا عقیده دایي د دې دپاره منل چې بیا پې رد وکړي صحیح شوه ابراهیم علیه السلام دغه شانه وکړل داسې ورته وایي تاسو وایئ چې دا ستوری زمونږ رب دی زه چلو زمام رب دی ښه چې کله ستوری پریوته وای اوس زما ضرورت دی نو زه در چانه وغواړم صحیح شوه نو هغه ویل چې اوس خو نشته نو وایي چې دا خدای نه دی چې پناه پرې راځي که نو رد یې کړه یاده شوه
دیتا جواب من قبیل استرخاء العینین وی او دا دوشو کنا او زبا یو بل جواب در تدر کما چی بیخی اسان او اس تاویل نگوالی هازا سر یو حمزه مخ کی جوڑا کا بس هازا ربی احازا ربی آیا دا زما رب کی دیشی